مخکې سره ربط کارا ده مخکې د انبیاء او شهادت بیان وسو چې قیامت حق ده او دې ځکه شهادت د ملائکه او الله بیانوي ظهور د ملائکه ای سورۃ دعوت د توحید 15 آیات کې راځي انهم اذا قيل لهم لا اله الا الله يستكبرون دا د سورۃ دعوت ده بسم الله الرحمن الرحیم والصافات صفا الله و هغه ملائک چې سب تړون کې دي په سب تړلو سره الکه دو سپ الله تسخون ور کوي یو سکله جنگ کې سب تړل کېږي مجاهدین او یو سکله مانځه کې پیغمبر پاک ذکر وایي چې موږ کې سپونه برابر کوي که اختلاف کوي الله به اختلاف پیدا کوي عمل عقیده به دواړه خراب سي او زړه به کمزور شي الزاجرات زجرا هغه ملائک چې شرون کې دي شیطانانو لرا فتالیات ذکر هغه ملائک چې هغه لستون کې د قران دي ملائک قران ولی نه صرف جبريل الولی ان الهکم اله واحد الله تعالی استاسو یو خدای ده رب د اسمانو د زمکو د ما بین داغه کې رب المشارق الله موږ خسته کړی د اسمان د دنیا په زینت نیل کواکب خسته خایس سره وحفظا من كل شیطان مارد الله موږ سکم د ساتل دار شیطان سرکشنا لا يسمعون غوږ ندي الى الملأ الاعلى اوچت زیتا او استلای کیږي د هر طرف نه الکه سوره تاسو کتلای کنا مثبت او منفي ذرات یو ځای څو په سړی را منډه کې شیطان باندې هغه سوره کې مراد ده الا من خطف الخطفه مگر هغه چې په غلا باندې و تختی خبره ورپسې سي شهاب ثاقب نو یې لونای کی یې مړکی پس تفتیم پتو واړه دینا آیا دې په خلقیات کې ساغدي کوم پیدا کړی دي ان خلقنا من طين لازب الله موږ پیدا کړی دا خاطه تار والا نه بدبوې خاطه بل عجب دا بلکې تعجب کوي او دې مسخره کوي او چې کله پن ورکړی سلا یذکرونا او چې کله ویني معجزه یا تسخیرونه ټوکې کوي او بیا وای نه دا مگر سیر مو بینا ده آیا کله چې موږ له سو خاور سو او اډو کې سو بیا به موږ راو چته ولای سو او پلاران زمنګا قل ورته وای او وانتم داخرون تاسو بمدا سي ذلیلې انما هي زجره واحده دا څه کم د یوش پیلې ده فاذا هم ينظرون ناګهان غوربا او وای دی ویلنا هاذا یوم الدین افسوس دا ورځ د قیامت دا ورځ د جزاء د هغه چې تاسو تکذیب کاوه ملائک ورته وای جمع سي هغه کسان الله ورته جمع کې هغه کسان چې ظلم کړی دا وازواجهم دغه امثال هغه چې هغه عبادت کاوه ما سوا د الله نه هدایت ورته کې لارې د جهنم ته او ورته ودرېږي تاسو نه به تپوس کېږي مالکم سوجد لا تناصرون سیدیو بل امداد نسی کوي بل هم اليوم مستسلمون دی په دغه ورځ باندې تابع واقبل بعضهم على بعض او راضی به بعض په بعضو سوال وکي يتسالون يتلاومون یو بل به ملامت کوي قالوا اي انكم كنتم تاتوننا تاسو راته مون تعني اليمين په خط شکل باندې خ شکل باندې ښا الکه دا مسله ده چې مشر ترازی نو خي طرف باندې راځه ورته خي طرف چپ طرف ما راځه نو یمین زکه ویل خ شکل خي طرف باندې ده قالوا اغه ویل بلم تكونوا مؤمنين تاسو مؤمنان نه وي وما كان لنا عليكم من سلطان او نست پتاسو زمنګ ستاقت بلکې وای تاسو قوم کافرانه وحق علينا قول ربنا ثابت سپمن باندې وینا د قول در رب زمن ان لذائقون منګه سکون کې د عذاب یو فاغوینا کوم منګه گمراه کوي تاسو
او منګه گمراه کوي تاسو اغویناکم منګه گمراه کو تاسو او منګه تاسو گمراه کړی انهم یومئذ فی العذاب مشترکون دی په عذاب کې کوم د شریک وي دا رنګ منفعل کو په مجرمانو اور توبه ویلې سو اذا قيل لهم لا اله الا الله یستكبرون تکبر به کا انکار به کا ويقولون ویل به ائنا لتارکو ایا موږ پریدو خپل خدایان د وجه د شاعر نه لیونای بل جاء بالحق پیغمبر رات کړي پاک باندې او تصدیق کړي د مرسلانو دد انکم لذائق وصدق المرسلین او دا پیغمبر تصدیق کړي د مرسلانو زکه شان ورشا وای ان اصل الدين واحد دین بنیاد یو د سیاغه توحید ده انکم لذائق العذاب الالم دی بسکون کی د عذاب الیما وما تجزون جزاء سور کوله تاسو ته منګر هغه چې تاسو کوم عمل کوئ الا عباد الله المخلصین د الله نه کام بندگان دی د پاره ور رزق معلومي فواکه او میوي به الکه دنیا کې دې ډېر میو خړ په سړی څه کړ راځي مې دې درنه کی الله اننا وهم مکرمون معزز به درنواله بنرازي فی جنات النعیم فجنتونو د نعمتو کې به علی سرور متقابلین او په تختونو باندې بس کوم د یو بل ته مخامخ ناسي یطواف علیهم بکاسم من معین او تواب کیږي په خالص شراب سره شراب څنګه بیضا سپین به لذت للشاربین لا فيها غول امام حسن ترجمه کوي لا فيها غول د سر درد بنئ قطاده ترجمه کوي قطاده لا فيها غول د ګډ درد بنئ امام کلبی ترجمه کوي لا فيها غول گناه بنئ امام شافعی ترجمه کوي لا فيها غول عقلنا بین ختمیږي امام مجاهد ترجمه کوي لا فيها غول مرض بنئ پکې دوحاک لیکلي دي چې په شرابو کې په دې دنیا کې څلور خصلت دي السکر یو نشه راولي او د اخرت شرابو کې نشه نه او دوم صدا د سر درد اخرت شرابو کې باب نه او درم قای الټي په سړی راولي اب نه او څلورم بوله پرتګي خراب کړي امتیاز کاته تیروانی شراب خورنه او د اخرت په شرابو کې بدا سيزونه نه الکه کم ماشوم سي ورټي کوي او ناس نه رواني دایات ورته لیکي ساخ کا ورکوي الله به شفای کامله ورکي لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون ها او دستونه یو ورټي کوي نو دایات کاغذ باندې ولیکا او ساخت کا او بو کې واچو پیويس کا او بل یو تدام کله خبره ده دواړه یو شی ده وعندهم قاصرات الطرف او دې سره به هغه بیان چې نظرونه به کته دي پاکدامان خزه اول صفت ده نظر به کته او څنګه به کأنهن بیض مکنونه تبوای دا اگې د پټه پچا کې په آغا پردا کې داسې وای مشهور ده داوود علیه السلام نه نیم سو خزوي سمره وي نه نیم سو فشکا الی الله العجز الله ته شکایت وکړه د عجز پیژنې سړی د خزه قابل بیانې قوت بای کم اسوا فامر له باكل البيز الله ورته لاګي خورا څه شي خورا اګي کې غټ قوت الله یې خیره او اګي حلاله ده څه شي د شریعت کې حلاله ولې ده دلیل معلوم ده که څوک تاسو کې ساګي ولې حلاله ده دلیل معلوم ده ها دا پرې دا خبره ده اسرائیلیاتو کې ده حلال سیز نه پیدا کیږي دلیل عقلی ده حلال سیز نه ډیر شام پیدا کیږي مردار خوشیان
قران او حدیث له حدیث وای جواب راکاږي په کوم ځای باندې حلال ده تاسو حدیث نه ویلای چې کوم یو سړی جمعې مونږ ته اول ټیم کې راسي لکه وخه خیرات کړ او دوم سي بل ټیم کې راسي لکه غوای خیرات کړ او سدریم کې راغی لکه سي خیرات کړ وزا او سلورم کې لکه چرګ او پنځم کې لکه اگې پته ولګي راګي حلال ده کنه وای حلال شنه راوځي کأنهن بیض مکنون تبوه دا اگی دا بند پاپر دا کی فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون او الله تعالی وی رامخ بسی بعض په بعض سوال بکئی او بوای ما خو یو مرګره او قیامت نه مان راځه پښتنه یو کو جنت کې خدای دې بوزي ډیر خسته مقام ده یقول بیا بوای انک لمن المصدقین آیات د تصدیق کوونکو نه وي ایزا او بیا به دا ویلې ایزا متنا چکل منګ بلسو او من خاور سو او اډو کې سو آیا من به بیا راوچتیګو قال هل انتم مطلعون وتوبه ویلسی الله لخوانه تاسو ګوري جهنميان فطلعانو ده بلاس سر او چت کی په دیوال باندې فرآه فی سواء الجحیم خپل مرګره به د جهنم په منځ کې وګوري الله دې وساتي قال بیا ورته تعالی قسم په الله نيزيو تعالی راته لا تر دین سزدم تبا کړای وای کنه وای نعمت در اب زما زبد مو سرین نوما اپا ما نحنو بمیتینا آیا او با من گمله منگر آغا موت تیولا ستاب ویلی او من تبا عذاب نرا کولای کیگی ان هذا لهو الفضل الفوز العظیم دا لوی کامیابی دا لمثل هذا فليعمل العاملون دې د پاره د عمل کې عاملون الکه ما ته وقسي مفتی فضل الرحمن پیژنې کوټ کې زو سره ناسم کوټ کې مدرسه قاضی سام الدین کې غټ مفتی دا مفتی اعظم پاکستان دا یو سړی ورته خسته چای راوړ او خسته کې راوړ دا څه شی و علامه غالمه معنی یې را خبره خو غشه نه راوړ هغه سی و خړل داسې موږ ناستو وای لمثل هذا فليعمل العاملون لمثل هذا داسې د نور خلکم کارو کی فليعمل صيغه امر غائب ده او لمثلی جار مجرور مقدم سبق عینیوم دقه سی خیرات د نور خلکم کی ازالک خیرون دا غره د پمن مستیا کې ام شجره الزقوم یاد زقوم ونا زقوم الله به وساتي ان جعلناها فتنه الله من ګرځولې د فتنه د ظالمانو الکه د زقوم بیان سره هغه ابو جهل ویلي ولا نعرف الزقوم من زقوم نه پیژنو بل نعرف التمر مع الزبد منګه کجوره پیژنو کوچو سره الکه هغه به عربو به د کجوره منځ سره وباسه او بیا به د کچوري مې د کوچو نه ډک کوچو نه کافه کې راغلي دي کنه څنګه دي علت تمری حضور وای علت تمری مثلها زبدا علت تمری مثلها زبدا عربو به کچوري نه خسته کوي باسه مېز کې به کوچو ورکړه ابو جیل به ویل منګه دا شی نه پیژنو زقوم ستوي اخرت کې به ماته کچوري او کوچ به پکی او بیا به ویل په اور کې څنګه ونشنه کیږي الله فتنه سواله دا ونه دا سلور صفات مفسرین لیکلي دي سلور په طعم مره په خوان کې ترخه ده او په لمس حاره او لاس لګولو کې ګرمه ده چې لاس دې وسره ولګاو نو تورمه سړی پړسیږي او مړکیږي توبه خدای دې وساتي دلته نشته دا واده او پیریح منتنه بوی بدبوی ده او په منظر اسوده او په کتلو کې تکتوره ده ان جعلناها فتنه للظالمين انها شجره دایونه ده الله وای
دا براوزی په منځ د جهنم کې دا زیاده کې سپړاخې دی عمر کې تا سور ته وای دا شونه ها هغه عصر سر شیان کې هغه بیا خلک خوري خلک هغه ته زکوم نه دي زیاده والا هغه ته زکوم نه ده نه حلال دی هغه د خسته خپل کی بس هر څه بلادي خو په کوټ کې خرسي کې خلک کې دکاندارانه خرسي شي پنډي نه راوړي او خرسي خشه ده ستاسو تاسو دا ته مانه دی دي خغال تشتا بشتي انها شجره تخرج في اصل الجحيم طلعها داغيمي كانه رؤوس الشياطين تبوا سرونه د سپو دي شیطان مراد په واخلخه دوی دلته غلطه ترجمه کړه کړي مارانو سر نو رښتیا سي هغه شته ګوره د مار سرغونه معلومیږي کنه فانهم لاكلون غيب خوراک داغینا فمالئون من البطون فدق خلوبه کی توبه ثم ان لهم عليها بیا بوی پاغه باندې شوبان خل من حمیم گرم و بونا او حدیث کې راځي دا سي ګرمي دي چې سر پوسته کې ختمي ثم ان مرجعهم الى الجحيم او بیا بتغ داغي جهنم ته انهم الفوا ابهم ضالين هغه پیدا کړی پلاران گمراه هغه په قدمونو داغي تیز روان دي ولقد ضل قبلهم الله گمراه کړی مخکې داغه نه زیات اولینا ولقد ارسلنا فيهم منذرين الله موږ لګلی پدې کې منذرین وګورا څنګه د اخر انجام د منذرانو منذر کافر منذر پیغمبر الا عباد الله المخلصين بندگان د الله تعالی څنګه نیکان دي ولقد نادانا نوح الله आवाज کوم نوح علیہ السلام ته فلنعم المجيبون خسته جواب راکا ونجيناه आवाज کوم ته نوح علیہ السلام منګه خسته جواب ورکا او نجات مورکا آل داغتا من الكرب لازم داغ غرق لوینا وجعلنا الله منګه وګرځو اولاد د دی باکینا وترکنا علیه فی الاخرین او پریم خود پرستانو کې سنا سلام علی نوح فی العالمین پاکی دا هغه چا د پاره سلام د پنو علی السلام په عالمانو کې سعید ابن مسیب د ابو هريره زنده هغه و چا صدا دعا ویل سلام علی نوح فی العالمین لړم به نه چی مار به نه چی او موطئ مالک ور سره اعوذ بکلمات الله تامه ټکم راغلی ده انه من عبادنا المؤمنين ثم اغرقنا الاخرين الله بیا مغرق ورستنی وجعلنا ذريته ومغرزول اولاد د باقین الله تعالی فرمای وان من شيعتي لابراهيم او د ډلې د ابراهيم عليه السلام اذ جاء ربه بقلب سليم راغی الله ته په قلب سلیم سره قلب سلیم عفوا ابن سیرین نه تاسو کو مل قلب السلیم قلب سلیم چاته وای ابن سیرین ویل الناصح لله عز وجل چې د خدای په لار کې تبلیغ کوي دا قلب سلیم ده اذ قال لابي سویل پلارتا او قوم ته تاسو د سې عبادت کوي افکان آیات سو دروغ تړي په الیا پاسوا د الله نه اراده کوي فما ظنكم برب العالمین صد ګمان تاسو پر رب العالمین هم څه ګمان ګور سوال د رب کوي فنظر نظرة فی النجوم ستورو کیو قتل او فقهای کرام لیکلی انباریم لیکلی الکه کچا ډوډۍ درته کړه خوان نه درکې سلال سما او کبانا کې نو دروغ راځي
نور ته لکه زه بیمار یم سېما فقهای کرام دي کې دا د کوړتو ویلې بالکل ته دروغ کې نه راځي ځکه داسې سړی ستنه څنګه کې د بیماری نه اعلان دي د دې ټیسټو کې د خپل چیکینګو کې سده کې څومره بیماری راوځي مسله ورسېده هر سړی څه دعوت درته کو اوسره نه غوښته چې زړه سما ورته به زه بیمار یم بس هر سړی کې خامخا مرضی او فتولوا عنه وګرځید داغه شاکون کی فراغ الی الیاتیم راغ خپل خدایانو ته راغ ښا پښتو راغلا فقال بیا ورته الله تاکلون ول خبر نه کوي فراغن واپس پاغي وهل په خلاص باندې ځکه د خیر کار سکه په خلاص به کار کې خمر ګره بوتا ماتول د خیر کارو په خلاص فاقبلوا الیه یزفون بیا را مخ کې سو تیزی کول هغه ته قال بیا ویل اتعبدون تاسو عبادت کوي ما دا غته نه تو دا ستا خپل تاسو ترا شید غرونو نه الله پیدا کړی یاسته هغه چې تاسو عمل کوي هغه ویل جو کوي هغه د پاره بنیان واچوي په جوور کې ارادو به کيدا اراده وکړه پاغه باندې د مکر فجعلناهم الاسفلين الله تعالی کته کړل غیلاله علماء کرام لیکي چې څومره سخت مصیبت در باندې راغی سخت جادو در باندې راغی سخت تکلیف راغی لس کرته دا دعا و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله وارادوا به کیدا لا اله دارت فاستدارت نارت فاستنارت حول العرش محمد رسول الله انت شافي انت كافي في مهمات الامور انت حسبي انت ربي انت نعم الوكيل واو دا دعا مرګره په دنیا کې بدسي مصیبت نه سي دې ته دې ټینګ سي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وارادوا به کیدا لا اله الا الله دارت فاستدارت نارت فاستنارت حول العرش محمد رسول الله انت شافي انت كافي في مهمات الامور انت حسبي انت ربي انت نعم الوكيل فلما بلغ معه السعي او سکل ورسید سایتا قال یا بني ولو بچیا انی ارا فی المنام زوینما په خوب کې سزت تعالی لوما انظر ما ذاترا تو ګور سس فکر کې هغه ورته او بابا جی کواغه ستا ته امر کېږي ستجدنی ان شاء الله من الصابرین بخاری کې په دې ځای اعتراض د امام بخاری کې سیاله کړي پیغمبر خو په وحی کنا نزوی سره ست مشوره کوي جواب بخاری کې دا ده سدا مشوره دې لپاره نه و چې تعال کم کالات نه کم دا دې لپاره و چې ثواب در سره خشي لکسي دا معنی فلما اسلم کله سدواړه تابعسو وتله للجبین او غیر اسم لو په اړه باندې आवाज مورته کو ابراهيم عليه السلام قد صدقت الرؤيا تاریخ دا کو خوب ان كذلك نجزي المحسنين ان هذا له البلاء المبين دا لوی امتحان ده وفديناه بذبح عظيم الله من فدیه ورکړه په لوی ذبح سره ما تو ګره هدايه لیکلې دي وسدا سي سملاو ابراهيم عليه السلام ویل الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر هغه رامنډه ته جبريل راغی لا اله الا الله والله اکبر ویل ٹھیک شو سکل اسماعیل سم ته پته ولګی چې ز خلاصم ولله الحمد ورستوله تکبیرات التشریق هغه لیکلي دي او ذبح عظیم ولیو زکه علامه صاوی لیکلی دي و اکلت السباع وطيور چاو خور مرغان خور چاو خور او داسې غوخه او سی ور نه پخواله
مولانا بجلیګل قبر دی الله خدای منور کی هغه به سوال ډیر کو کوټ خبراته کم نه باخته بیا به ویل الکه زما یو سوال ده څه سوال ده هغه ګډ چا خوړاله موږ دا سوال دی جهالت باندې دلالت کوي علم تفسیر الله وی ابهم ما بهم الله خدای سي خبره پټه پریخي نو تیم پټه پرې زما سوال ده هغه ګډ غوغه چا خوړاله دا څه سوال ده خدا تفسیر سواوی لیکلی دي چې سبلای کوي مرغانو خوړاله اور په اثر نه کاوخه په اور په خدل نه په جنت کې اور نسته بای او دا جنتی غوخه وا دا جنتی غوخه وا یو وفدیناه بذبح عظیم اولک دا سلوه زبدا په میلیونو باندې خلک اوس ګډان لاله اما غټ تکلیف کوي وترکنا علی فی الاخرین سلام علی ابراهیم کذالک نجزی المحسنین دارنګ جزا ورکونه کانو ته انه من عبادنا المؤمنین او زیره مور ک پیسا کله سلام باندې نبی د صالحانو نا او برکت مو چوپد باندې او اولاد ده او د اولاد د موحد او ظالم د پار نفس مبیناو ولقد مننا على موسى وهارون احسان وکړ په موسی او هارون علیه السلام او نجات مورک قوم د کرب عظیم نه لوی غم نه ونصرناهم نصرت مکددی فكانوا هم الغالبين غي غالبوا واتيناهم الكتاب المستبين واضح کتاب ورک ورتا وهديناهم الصراط المستقيم او هدایت مورته وکړه صراط مستقیم او پرم خدا په اخرینو کې سنا خاستا سنا دادا سلام علی موسی و هارون انا كذلك نجزي المحسنين انهما من عبادنا المؤمنين دا زما د بندگانو مؤمنانو نو و ان الیاس علیہ السلام الیاس دا د هارون علیہ السلام مرارو خلق وای مشهور ده او یو قوم و قومم د بعلبک سمونه ده بعلبک پیژنې کنه چاته وای دا بعلبک ته لګلې سوې بعلبک د اصلاحات د کوي ښا موږ مدرسه کې اوسو کاله مخ کې نه پتول عرب کې او مسله راځي کان په بغداد رجلون کان په بغداد رجلون ملائم دې کې حیران شو خدای دې بس حالي شروحات خدا سے شروحات چې کوم اسانه جای التخیف پانس ډاکی کی او چې کوم سخت جای راسي نو پاغه جای باندې خوای تیر سي نو بغداد باندې جر داخل دا او جر نه دا ور کړی نو ما د هغه طالبانو ما تر هغه کمرې ته هغه مولا ورته ویلو کانا فعل د افعال ناقصونه تقاضا کوي د اسم مرفوعه خبر منصوبه دا خبر ده ما ته وبای دا خبر مبر نه ده دا غیر منصرف ده او مرکب ده څه شه ده بغداد معنا څه باغ ده یاره وای دا غوډه سخت خبره ده دا بنی داسې مولوی صاحب بیا بل چا ټلیفون کړو شیخ الادب ته شیخ الادب پیژني نه اما کلک مرګره پیژنه آوا سن میرا ترکه ولا سن میرا روح الامین صاحب ادب کې ډېر ماهر ده شیخ حسن جان بکله بازو پښتنو ته پوسټ رکاو هغه ته چا پښ ټلیفون کړو ما نه پټ راځي تراسه د مودي سره غلط نه ویل هغه ورته دې بالکل بغداد صحیح ده دي کې یو عالمیت ته یو پکې ترکیب انهما من عبادنا المؤمنين وان الياس لمن المرسلين اويل قام تولن ويريږي اتدعون بعل تاسبع البدع بعل سرو زرنا جوړخه شل غزه وګدو دا بوت بعل وتزرون احسن الخالقين او تاسو پر دې احسن الخالقين الله صرف تاسو دا او رب د پلارانو ولنو تاسو دا تکذیب وک فکف انهم لمعذرون غیب حاضری پور کې
منګر بندگان د الله مخلصین او پریم خدا پتی باندې سنا سنا سلام علی الیاسین سلام دی په الیاسین باندې ان کذالک نزل مو الیاس دا پیغمبر ده یو لغت په الیاس علی السلام کې ازمکه کې چې ژوندې دا غسړای ده ان کذالک نزل المحسنین انه من عبادنا المؤمنین بندگانو مؤمنانو نو او لوط علیہ السلام د پیغمبرانو نه سکله منجات ورکال د تټولو ته الا عجوز منګر هغه بډای خزا هغه ورستو پاتې کېدل کېوا ثم دمرنا الاخرين بیا نه ورستنی تباک وانکم لتمرون علیهم او ای مکه والا او تاسو زی په دی باندې په وخت د سبا کې وبالليل او پشپا کې افلا تاکلون آیات سو عقل نظری وان یونس لمن المرسلین یونس علیہ السلام منګلی کله د پیغمبرانو نه اذ ابقى الى الفلك المشون سکلا اغا لاړو تختید هغه ډکی کېشته تا فسامغه پچوا چوالا فكان من المدحسين ده مغلوبس فالتقموا الحوت نو چات کدل رمای او هو ملیم او ده ملامتو اشباك حموی لیکلی دا مای بم جنت تزي فلولا انه كان من المسبين کچته نو د تسبیح وین کو نه د بدرنګ تیر کړو پچا کې پګېړه د مای کې الا یوم یبعثون تر وخت دی قیامت پورې فنبذناه بالعراء الله من غوا چاو پسارا کې وهو سقيم او د ضعيف البدن وانبتنا عليه شجره من يقطين او من راشنا کړه په د باندې ونه د کدونا کدو پیغمبر په سبزی کې خواخ شي کدو او کدو ذکر اشین کا سیدی کدو په سوري کې مزیر حیوانات نه کینی او ما ته وګوري ما نه خلک پښتنه کې بچای مې بد عمله د سو سره وکما حدیث کې راځي چې سلوي خورازي په بد عمله سړي باندې کدو خوره ته ګوره چې څومره خيسته ولي ولات نه جوړيږي خبر ماوره د کنه سورازي 40 دین سوچا کدو په وخوره او ته ګوره چې څومره بد عمله هغه نه باندې کامل ان شاء الله ولازي جوړيږي سلوي خورازي اوس کدو ته روزمات کې الله دې جزای خیر ورکړي خلک راولي کې څوک خوري نه دسترخوان کې حالانکه خسته غذا ده پیغمبر پاک په غذاګانو کې او ترکاری کې کدو خو ابو یوسف سے کله قاضی القضات نو یو وزیر له ما کدو خو نه ده فشاب علی بالنتع ماته غوا سرمن راوړي هغه زمانہ کې به سچانه سر واه نو دی غوا په سرمن به دراو بیا به سر کې واه بی دینه پیغمبر کدو خو ته ما کدو نه خو هارون رشید ډیر زاره ورته کې حضرت داسړي داسونه ویل چې پیغمبر خو ما اسه خو نه کله وسري طبيعي تور سره ټینډا او کدو نه خو او تاسو جیل ته واچو جاسوسان فوګه ساله کدا خبره تاسو څنګه وکړه هغه خدای شته کمای دي لپاره ویلي چې د پیغمبر خو خله واسه طبيعت میراثیو بیا ابو یوسف سے بیا خوشی کدو بهترین غذا ده وارسلناه الى 100,000 او يزيدون دو کارو کې دی یونس علی السلام پایاتو کې دوه خبره ثابتې شي سو یو ذکر ډیر کوي څه کوي ذکر او یو کدو ډیر خوري چې کدو دی خور او ذکر دی شروع کته ګوره چې د تا کوم کیفیت دي او دې سره دی وربشو ډوډۍ څه شي وربشو ډوډۍ او د یونس علی السلام دعا او د کدو خوراک ته ګوره چې تا ته عرش کاری او کنخ کاری تی خوره سورې مسلسل خوراک اوس د وربشو ډوډۍ نه پیدا کیږي ما ته چا بل رسول ما دوه دړي اخیستې ماشين والا د خدای غر کې هغه نه وړکی ماشين وا ما مزه و ډوډۍ ما ته تیرا کا کدو زبې دوه درې ورځې وخرم ځان سره کول کې هغه ما ماشين والا وړکی نه
وکاش هغه پیدا سي چې هغه شرط پیدا سي په خار هغه آسان هو هغه آسان سي پیدا سي هغه متوره الله تعالی فرمایي و ارسلناه اور او مولګ الی مئات الفین تر یو لک ساون یا زیاتو تا فآمنوا ایمان راوړ نه پمور کړه تروي زمانه پوره پستفتیم فتوا غواړه مکی ولونه آیا رب د پاره لورګان او ځان د پاره بچی خوغوي ام خلقنا الملائکه اناسا آیا موږ ملائکه زنانه پیدا کړی آیت حاضرو ناغه خو نر دي نه خزيدي الا خبردار دی دی افق دروغ نه وای ولد الله او خدای بچی پیدا کړی دا شریک نه ولاله او دی دروغ زن دی استفل بناتی خام آیا دی غره کې لورګانی په زمانو باندې ما غره کې الله لورګانی په زمانو او یا تاسو غره کوي الله د پاره لورګانی ځان د پاره زمان ما لکم کیف تاکمون دو ترجمه وکړه استف آیا خدای غره کوي دا ما لکم کیف تاکمون سدی تاسو د پاره څنګه تاسو فیصله کوي آیا تاسو پناخلی آیا ستدا سپاره دلیل کارا راوړی په کتاب باندې کې رښتیا وایي وجعلوا بینه او دوی ګرځولای د په مابین د الله کې او بین الجنه او په مابین د پیرانو کې ملائکو کې نسب خدای ورته پلار کړی دا ملائکه ورته لورګانې کړی دي توبه الله تعالی فرمایي ولقد علمت الجنه ملائکه ته پاته ده انهم لموزرون سیاغه بندگان د الله دي سبحان الله عما يصفون پاکی د الله د پاره سده موصوف کړي الا عباد الله المخلصين الله نکام بندگان وفانکم تاسو وما تعبدون چې تاسو عبادت کوي ما انتم علی بفاتنین نه یاست تاسو خلاصیدون کی هغه نه الا من هو سوال الجحیم وما منا نشتا پمن کې الا له مقام معلوم هغه د پاره مقام معلومه ده وانا لنحن الصافون الله منګه کتار تړو انا لنحن المسبحون او منګه صفونه تسبیح وایو وان كانوا ليقولون او خمخودوي سویل بال مکو لو ان عندنا ذکر کچر تمون سروي کتاب د اولینو نا لكنا عباد الله المخلصين الله موږ دوی ویلې سمون بدنه کانو بندگانو نو الله په کفرو بي په قران کفر وک فسوف يعلمون زرد پوي بسي ولقد سبقت كلمتنا تیر سیر کلمه زمنګل املا ان جهنم لعبادنا المرسلين پیغمبرانو بندگانو نا انهم لهم المنصورون سمن بده پیغمبرانو امداد کو وان جندنا لهم الغالبون او لخر زمن بغالبي فتولى عنهم غرزد دین اعتقادا حتى حين تر وخت امداد پوره وابصرهم تم نظر کوا دیدم نظر کئ اپا بعذابنا یستعجلون ایا په عذاب باندې دیت وار کئ فاذا نزل بساعتهم الله چې کله نازل سي بساعتهم هغه طرف داغي کې میدان کې عذاب فسا صباح المنذرین منذرین ډېر بد سبا د کافرانو وتولى عنهم غرزد دینا حتا هینا وابصروا نظر کو فصوب يبصرون دیبم نظر کوي سبحان ربک رب العزت عما يصفون دا دې سورۃ خلاصہ ده سبحان ربک رب العزت عما يصفون فاکد رب ستالرا رب عزت تاغه سده موصوف کئ وسلام علی المرسلین او سلام د په مرسلانو باندې والحمد لله رب العالمین او الحمد لله رب العالمین ټول ثنا او صفات الله لپاره دي حدیث کې راځي چې چا د مجلس په اخر کې دا کلمات ویلي سبحان ربک رب العزت عما یصفون قیامت پر ورځ به الله کلم نه شرمنده کوي قیامت پر ورځ
او بهترین اعمال او نام ترازو اعمال الله به خسته طریقې سره ورته نصیب کی. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. دعا جی خیو بیمار د دعا ورتو کې الله دې شفای کامله نیک عمل دې پار نصیب کی. الله دې قرآن کریم برکات مونږ الله واست نصیب کی. دعا کې څه نقصانات خطر خطاګار مونږ نه کیږي خدای ته مواد کې. الله دې خپل رضا دې پاره وګرځي. خدای نسلنا عمر بر خدای دې قرآن او دې حدیث او خدمت واخلي. الله قرآن زمونږ د پاره دلیل وګرځي په مونږ باندې د پاسه مدلیل کې عمل الله نصیب کی. ریا سمعت تکبر عجب تمن مالا وساتي. الله الاسلام صافین او حفاظت کی. الله الاسلام بندیان او بند اخلاص کی. مجاهدین او جهاد تعالی شرف دې قبولیت ورکړي. پټول دنیا قرآن حاکم کې او کفر الله مغلوب کې. الله سمرا الاسلام مشکلات شرعي حوائج خدای ته حل کې. الله دا دوره د خپل رضا د پاره وګرځي. خدای پاک دین دنیا آخرت ننګ ناموس حفاظت الله وکي. وصلی الله تعالی علی سید المرسلین محمد صلی الله علیه وسلم.